أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقار وی ټول ناول خو چې د نو ستاره شکریا ادا کو چې زمون گیم لرالې 14 اگست ماستر 400 خخ پلیران دی انټرنیشنل پلیران دی صدام دی را سره سجید دی را سره مې بولا دی را سره سجید ګل دی را سره زه د 400 ټیمو او خاص کر چاته دی مشر نیا زلیل الله او د کیپټن د مې بولا ډیر شکریا ادا کوم مونږ له ډیر خله مینا محبت او پیار سره گیم کو مونږ په دوه پوینټ باندې دی بایلو او ډیر مزیداری او ډیر خله گیم شو صدام را سره دی مې بولا دی را سره ما سره خپل چیپ ګیسټ چې دنو نیا زلیل سی را سره دی سره به سو خبر شریکو مې بولا د صوبایت راتک باندې صوبایت په گیم باندې 14 اگست باندې ډیر مزه وکړه ډیر خوند الان کستا سو گیم د شپه کې موږ تاسو مجبور کړم موږ صوبایت راشي گیم وکړي نننی گیم والی سره او نننی کراوډ باندې سره زو درې سره خبرې سره شریک بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې زه د کیمرامین صاحب او استاد ډیر شکریا ادا کوم چې موږ لمدل تداوت راکو گیم د پاره بل زهر لا موږ ته کال کړو لکه دا ټیم د سیرالې چلن رالې زمونږ کسان سپیټو سپیټ نو خو به هم لکه د صوابۍ خلک دسي خلک دي چې دوی کلاړانو لمینه ورکي او لکه دوی کې ډیر دغه دی لکه کلاړان به کې خپلران دي اخلاقین دي ټول نو په دې وجه باندې موږ دوی لرالو ګینلان کې زمونږ ټیم هم برابر نو نور صدام بل سره خبرو کې سجید ګل لاغلی زمونږ صدر راغلی دی ډیر مننه جی تاسو مې بولا ډیر مننه د مې بولا نه پس چې دنو زمونږ صدر صاحب دی او نیاز علی صدر صاحب سره غسر دوه درې خبرې شریکو صدر صاحب پتا ته صوابه به راتګ وو او بل هر کله راشي زمونږ رورې یو دوه درې خبرې را سره شریکې مخ خبرې کون بیا نه خاطبي خو بس کبډی نوم دی جی اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخ شکریا خو موږ د کیمرن صاحب کیمرمن صاحب د کوچ یار دې کې دوم پسې ګرځي ماشالله د مونږ ټول خوشاله مونږ د صوابه د خلکو د صوابه ته زمونږ د ټیم د 400 ډیر دړ په مینه باندې زیږي زکه چې دې مول درازي مونږ دې درازو ګین دا ټیم زمونږ دلته د میچ کول نو زمونږ ټول کې اعلان نال پټه دي درو ورځې مونږ پر لبسې ګیمونه وکړو او دا ظاهر لایو چې 14 اگست ورځې او مای شل کنه پټه دي خو مای ان شاء الله تعالی چې راځو په خامخه زکه تاسو ثواب خلک په تمکړی 400 ورځې چې مونږ رانو شو بیا خبره نه بیا خو ولې خبرې شو نو ان شاء الله تعالی مای چې الکان ډیرم خرابې او پریشانی بیماری که هر حالت کې ان شاء الله تعالی زه به تاسو غرون ته راولم او غرون کې به تاسو ان شاء الله تعالی چې تماشا به تماشا ته خو نو خګې مو شو هر جیت پکشته یا تاسو ګټلې یا مونږ ګټلې زمون د مینه محبت اگر ولې فرین پترنګي سلامونه ټول ثواب ته صدام اوس د دینه پس وره ک تاسو زه خبرو کوم اره سړی وي دروغ دی او دروغ دی کنه پوسټ ورکړل قسم نه تخرم چې 11 بجې مردان سره گیم درې شپې او سره ان شاء الله روان یم او هغه بارک راتلون کې گیم بارک یو دوه خبر شریک کړه بسم الله الرحمن الرحیم د ثواب د خلکو ډیر شکریا ادا کوم او خاص کر د حماد ډیر شکریا ادا کوم او حماد ززان سوز بوزما یو اریپور کې دي نو اوس ګورو کنه مشر سپه سلا کو کاریپور ته خوش شو کومردان ته او مونږ ته د مردان غنیز دي دي اریپور هغه راته مزل دي ان شاء الله چې مونږ تیارې کو او د خاص کر د تماشې ته دغه چې مونږ زر پاره غاینره ننني مې پر بارک یا راونه ننني بارک په زده دا ما شډیر مزیدار او ټول خپټو او خمه زه وکړو ثواب خلک چې کوم دي دا کسمره مشران دي او کشران دي سمره چې سپورت لمینه ورکې ودي کلی خلکو دي دا غل چې سمره دي کلاړن لمینه ورکې دومره با ایسو کم چاله ورنه کې لکه څنګه
بار بار نشته دي زبر تخبل علاقه وخم چې ما په علاقه کې څوک نه پیژني چې کبړی سي شه دا او کبړی کوي څوک څنګه ټول لکال تن پی ایم نیم سره خپل کدا سي ننداري چې په ثوابي خلکو ته د خلکو ساز کړل دي یا مشرانو دسه بھائی ای چاره مودې دوی خلکو ډیر شکریا ادا کوي.